فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ بدأ رزمان لا يسأل تفوس من الشكولي عن ذنبه انسان د ګناه په باره کې یو انسان ولا جان او نه پیری دا ته پوس د استعلام دی د ځان خبرولو الله تعالی به دا ته پوس د ځان خبرولو نه کوي کنی نور ته پوس خو به الله کوي دویمه دا ته پوس دی من الغیر د بل چا نه ته پوس کول ګناه یو سړی کړی دا او د هغې ته پوس د بل چا نه کیږي نو دا ته پوس به نشي کیدلی نو په دغه ورځ باندې لا یسألو تپوس به نشي کېدی عن ذنبه د ګناه د ده په باره کې انسان د بل انسان نه ولا جانن او نه د بل پیری نه د ده د ګناه په باره کې تپوس نه د بل انسان نه کیږي نه د بل پیری نه کیږي الله به د ګناه تپوس هم د ده نه کوي فبأي آلاء ربكما تكذبان یعرف المجرمون پیژندلی بشي مجرمان بسیما هم په خاص علامو د دوی خاص علامې هغه توروالی د مخونو دی خړوالی د سترګو دی نو په یو ښځو نیولی کېږي به بالنواسوي دغه تندو نه د تندو نه به رانیولی کېږي او و د اقدام او د قدمونو نه نو ملایک دی د تندي د ټیکلي نه به یې راونیسي او د قدمونو نه او جهنم کې به یې ورګزار کړي هغه زبانی ملایک دي یؤخذ بنواسیته و قدمیه فیکسر دا به ولس رامات کی او به دغه تنور کې به ورګزار کړي فبأی آلاء ربکما تکذبان نو دوی ته به ویلی کېږي هذه دا چې دی جهنم جهنم دی التي هغه یکذبو چې تکذیب کوو بها د دې المجرمون مجرمانو یطوفون زی راځي به دوی بینها په مابین د دغه کې د دې جهنم و بین حمیم آن دا مجرمان به زی راځي به دې کې او په مابین دغه خوټ کېدلو اوبو آن چې سختې ګرمې دي آن ویلې کېږي سختو ګرمو اوبو ته ولې کله دې ته عذاب ورکولې کېږي په جهنم کې کله په دې باندې ګرمې اوبه څکل ویلې کېږي نو دې به په دې کې زی راځي آن مانه ده حار قد بلغ الغایه فی الحراره چې هغه سختې ګرمې وي او انتها ته رسېدلی په دې خپله ګرموالي کې نو دا یې ته ویلی کېږي په مابین دغه خوټ کېدلو اوبو آن چې هغه ډېرې سختې ګرمې دي فبأی آلاء ربکما تکذبان په دې کې هم دننه ډېر نعمتونه دي که انسان په دې کې سوچ او فکر وکړي چې الله تعالی د مخکې نه خبر درکا اوس احوال د متقینو ذکر کوي او د هغوی نعمتونه په جنتونو کې ولمن خاف دپاره دغه چا چې هغه یریږي مقام ربی د پیشۍ د خپل لب نه قیامه امام الرب ودرېدل د ده مخې د رب ته یا قیام د الله تعالی د ده په سر باندې الله اوس ولاړ دی دا دوه معنی سورت ابراهیم کې تیرې شوې د پیشۍ د خپل لب نه جنتان دوه جنتونه دي دلته تثنیه ده نو ماضي ویل چې مراد د دې نه کثرت دی قسمه قسم باغونه او قسمه قسم جنتونه دویمه دا چې جنتونه دا څلور جنتونه دي لوی انواع ده دي دوه جنتونه د سپینو زرو دي او لوښي او د دې کې چې څه دي او دوه جنتونه دا د سرو زرو دي د دې لوښي او دې کې چې څه دي په مابین دغه څه کې چې د قوم او دوی چې خپل لب ته ګوري صرف به غریدا د کبریا به وي په مخ د الله تعالی باندې فی جنت عدن په هغه جنت د همیشوالي کې د لوی انواع د جنت دغه څلور دي او بیا په دې کې دننه ډېر لوی نور جنتونه دي خدای غلی انواع دی فبأی آلاء ربکما تکذبان زواتا افنان خاوندان د څانګو دی افنان ویل کېږي څانګو ته او ډیرو ونو ته ویل کېږي چې په دې کې به څانګې هم ډیرې او دا ونې هم پکې ډیرې دي
زوات افنان چې خواندان د څنګه ودی فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما بده دوان جنتن کې باینان چینی وی تجریان دو چینی وی رواني تسنیم او د سلسبیل چینا دا باب کې روانه ای اوچته چینی دی او جاری چینی دی او دای خوږی او با فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما بده دوانو کې با من کل فاکهتن هر قسمی وی زوجان جوړا زوجان معنا جوړي معنا قسمه قسم انواع د دې میو لا عین رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين تکل گون کې بيدی على فروشن با بسرومانی بطوا انها چلان دي استر داغيبا من استبرقين دلو يوري خموني لان دي استر بيد غټ وري خموني د بر استر دا خو بيد نروري خموني وهما غلوزا من الديباج اغه غټ وري خمت ویلې کیږي چاغه خسته کړي شي او ډولي کړي شي په سرو زارو سره لاندې طرف کې دنیا کې اکثر بیکار کپڑا خلق اچي بیکار شي ندل تباغا ډیر قیمتي اعلان دي تکه وه ان کې به په بسرو ما چې لاندې دی استر د دې ما ولاندې طرف د دې من الصبر قندلو یو ری خمونه و جناو را شکول و را ټولول د میو الجنتین دې دې دو جنتونو دانون دا بنیز دی دان من قریب بی پملاستا په ولاړه پر حال کې تدا حاصل ول شي قطوف هدانی الحق درشات کې برابر شي او سوره الدهر څل سيات کې دا بددي تابع کړي شي فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن بدي جنت کې با قاصرات الطرف من نساء اغه زنانه به قاصرات الطرف چې کته کوون کې او بندون کې د نظر دي لم يطمثهن نبي مسکړي د غلرا انسان قبلهم مخکې د دین ولا جان پیری تمس ویل کېږي دې د بکارت د زنانه زایل اچ نه نبي مسکړي دې لرا انسان مخکې د دین او نه پیری دغه پیرینم جنت ته داخليږي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو په دې کې هم ډېر نعمتونه دي مقصد دا دی چې دا به داسې بیبی نه چې همزولې بی او مینه کوونکې بی او بغیر د دې خاوندانو نه به دې ته مخکې چا ګوتې نه ور وړي که انهن الیاقوت ګویې کې دا یاقوت دي والمرجان او مرجان دي یاقوت دي په صفاوالي سروالي کې صفاوالي او په حسن کې یاقوت په شان ده بی گوئی که دا یقود دی بسروالی که والمرجان او مرجان دی بسفاوالی که فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الاحسان ندا بدد احسان الا الاحسان مگر احسان مانا جزاء التوحید دا جنت دی جزاء دا نیک عمل دا خیصة بدد چل تلائی دی مومنان و تور کئی اول کسان چې جنت ته داخليږي د بدر د سپوږمۍ په شان ته دی ورنا کوي او بیا د سور په شان ته بیا د سي ترتیب معنی د الله تعالی ورکوې د کسان ته د یو د چابک زی په جنت کې دا خیر من الدنیا و ما فیها دنیا او دی دنیا کې چې دی دا غینه غوره دی که یو زنانه د ځمکه طرف کاره شي د ځمکه به د خوشبی نه ډکه کی او د هغې هغه سرپیچک او پړونې د هغې قیمت د دنیا نشي ادا کوي دنیا او دنیا مافیا نه بهتر دی دغه انعامات الله جنت کې تیار کړي دي نیک عمل خلکو دپاره فبأي آلاء ربكما تكذبان دغه خو اعلا جنتونه دي اوس د دې نه ښکته نور دوه جنتونه ذکر کوي ومن دونهما كتب دينا سوى دينا دي دوانا من حيث المنزلة جنة المأوى وجنة النعيم دي
جنتان دو جنتون دي فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان تكشن بي مدهامتان دي تويله كيغا فصل تا جغد لير شنوالنا توروال تمايلي نايتا مدهامتان ويله كيغي نتكشن بي فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما بدي دوار جنتون كبائنان دوچنين الدو خطان يجوش وهن كي فوارتان جوش وهن كي بي فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما بدي كبفاكهة ميوي ونخلنا وكجوري بي ورمان ونار بي ميوي كجوري انار الدنيا بشاندان دي سرم مشابهات بدي ظاهر شكلن كده نور خندون الاغي جداري فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن بدي جنت بخيرات وغرا ببيني حسان خبصرة غرا ببيني بي خو أخلاق والا أو حسان خبصرة بي جي شكلنا بهم دي خيستي أو خبصرة شكلنا بي ندا دي جنتين تابدي كملاوي خيرات كثيرة حسنة في الجنة نمراد دينا خيرات جمد خيرة دا ولكيغ المرأة خزت ولكيغ جاغ الصالح خزي خو أخلاق والي أو خستا مخوالي نغيت حور العين ولكيغ أو دابوتا سندري وين دابا بكوي نحن الخيرات الحسان خلقنا لأزواج كرام من غداسي خدي جدي خلق دفارة پیدا کرده شوي خيرات غربي بين بحسان كستو شكل نوالا فبأي آلاء ربكما تكذبان حور حري بي مقصورات بند ساتل شوي في الخيام بخيمو كي دغ حري بي بند ساتل شوي بخيمو كي دا سی خیمی ندی لکت دنیا دا خیمو پشاندا حدیث کی دین فی الجنت خیمت من لؤلؤت مجوفا لگا ملغرر او داغی منس خالیوی عرضها ستون میلا شپیت میلا کی یو خیما دا او پا هر طرف کی فی کل زاویت منها اهل پا هر طرف کی بدا دا اهلوی ندا دی مومنان تا اللہ ورکی او بل وعید کدا چین للمؤمن فی الجنة لخیمة من لؤلؤة واحدة مجاوت طولها ستون میلا ندغا اللہ تلا دی مومن دا پار پیدا کری دنیا دا خیمو پشانتنی دی فی الخیام پا خیمو کی فبئی آلاء ربکما تکذبان دا حور مقصورات بند بساتی لشوی دا سی خزی اندی دنیا پشانتا چه میرا جسم و از ما مرزی دا چقی وی ازادی دا بدا شانتی ازادی خزی نی بس صرف دا خپل و خواندان دا پار بساتلی شوی دا پا خدا کی خسی پد دی فبی ای آلاء ربکما تکذبان لم یتمیثون نا نبا مسکی نبای مسکری دا غیلرا انسان انسان قبل هم مخید دینا ولا جانونا و نفیری فبأي آلاء ربكما تكذبان فكم يوني عمد رب ماني التاسو ناشكر كي فرين وإنسانان متكئين تكي وهن كي بي على رفرف بتصادرون ماني على رفرف بتصادرون خضر شنو نو رفرف أصل كي وشتوالي تويلش حركت تويلي كي يو تازغيتا مراتنا تصادرون دي أمراتنا بالختون دي اموراتنا چمنون دی جنت کیا چمنون دی بارختون بی سادری بی لگا کٹ مانی پاس دنیا کی سادر چولی باقت سادرون و خضرین شنو مانی و با بارختون شنو مانی و عبقرین و باقا قالین مانی عبقری هر ناشناشی تویلے کی گی عبقر علاقہ کی بچ کمی سادر جوڑی دی عبقری اغیط ویلکی مراتنا خیستا گلدار قالینی دی و عبقرین و قالینی بی گلدار حسان خیستا
فبأي آلاء ربكما تكذبان فسبكم يوم نعمت درب ماني تاسنا شكري كوي اي فيرين انسانا لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد يا الله استاب هيس نعمت ماني منغنا شكرين كو استاب بار حمد ناني تبارك اسم ربك بركت والد نوم درب استا بركت شون كي الله دي دل تلا نوم هم د برکت والدی او الله تعالی خپل رحمان ذات د برکت ورکون کې ذل جلال چې خاوند لوی شان دی ول اکرام او د عزتون والدی حدیث کې دا دی الیزو بذل جلال ول اکرام تاسو چې دعاګانې د الله نه غواړئ نو دا نمونه الله تعالی ته وسیله کوي ذل عظمت ول کبریا خاوند عظمت او د کبریا دی الیزو بیاز الجلال والاکرام پناہی حاصل کئی تاسو فزل جلال والاکرام مانے او پدے سر کوشش ہو کئی او پدے سر اللہ تعالیٰ نے دعا گانی وغاڑے اغا دعا کیم رضی اللہ عنہ انت السلام ومن کا سلام تبارکتا یا زل جلال والاکرام زل جلال خاوند لئی دے پیتبار دا ذات والاکرام او دا عزتن والدے اعتبار دا فعال السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا سورة الواقعة مکی سورت دی نازل شوی رسی طه مخکې د شعرا نه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو شیبتنی هود والواقعة والمرسلات وعما يتساءلون واذا الشمس كورت دی سورتونو ز بوډا کړلم مخکې سورت سره مناسبت رب دادی چې مخکې وویلې برکت والا دی نوم د رب ستا دې سورت کې امر کوي تسبیح سره مخکې تخویف بشارت ذکر کړل دلته داغي اهل ذکر کوي چې کوم خلق اهل دي د بشارت او کوم د تخویف دارنگی مخ کی صورت کی ویلی اللہ تعالی رحمان ذات دے دی صورت کی بوائی چہ ہر عیب نقصان د شریکانون اللہ پاک دے مخ کی بشارت ذکر کر پا یو شان او دلتا پبل شان پبل طریقے سرا لوی مقصد با صورت کی دا قیامت دا ورزی احوال ذکر کئی ذکر و احوال یوم القیامہ دا
شپگیات پوری بے تقسیم کرے چننا سلاست اقسام یوم القیامہ قیمت پورز مانی بخلق پدری قسمہ تقسیم شی یو خلق دی چا سابقون او داغی جزا دویم اصحاب الیمین داغی بدلا دریم اصحاب الشمال دی او احوال او سزاگانی ددوی بے ثبوت دا قیمت دا پارے دلائل عقلیہ ذکر کری دی او دا معاد دوبارہ جون چھ رب العالمین انسان پیدا کرے دی فصلون اللہ تعالیٰ پیدا کری اوبے نازل کری دی اور اللہ تعالیٰ پیدا کرے دی باغی سرا دے انسانانو حاجتون اللہ پورا کئی بے قسم کرے اللہ تعالیٰ پا عظمت دا قرآن کریم مانے اور دا قرآن کریم عظمت لیوالے ذکر کرے بے درواح و تقسیم او عدمی ستعد دا واپسی دا روح کلچی روح حلقوم تراور سیگی چی دلیل دا محاسبی او احوال الناس عند الاحتضار کلچی مرک حاضر چی ان انسانان احوالی ذکر کری او دوی مسویر گرزیدل دی ہر سنف فبل تعبیر سر یو قیمت صغرائی ذکر کرے دے او بل قیمت کبرا بسم اللہ الرحمن الرحیم فمدد دنم دلہ تعالی جی کمال والا ذات دے رحمان ذات دے عام کرے دے نعمت دا بیان فرق کرے دے پدے سرا رحیم ذات دے خاص مہربانی نی کری دی پہ انسانانو مانی کمچ مومنان دی دا قیمت دور دی سختی تکلیفونا دا غین اللہ تعالی منور کئی اذا وقعت الواقعہ کلچ واقعی شی الواقع واقعی کی دون کی آفت مراتنا دا قیمت ورز دا زکر دا یونم دے دا قیمت دا ورزی دنموننا لتحقق کونها و وجودها کی دل وجود دا دی یقینی دے کلچ واقعی شی یقینی واقعی کی دون کی آفت لیس لی وقعتها نبید پارد واقعی کی دلو ددی کاذبتن من نفس کاذبا نفس تکذیب کون کے مقصد دائی لیس لی وقوعها اذا اراد اللہ کونها صارف یصرفها چوک بیڑا ولین شکل چلا را ولی اولا دافع یدفعها نی سوک واپس کولش سورہ معارج کے راضی للکافرین لیس له دافع اول دو آیات کی ندا سوک نشی واپس کولے کاذب مانا دادل چد دی واپس کون کے نشت دے اون دے پر واپس کے دلشت دے لیس لوقعتها ان بید پارد واقع کے دلو ددی کاذبتن نفس تکذیب کون کے چاد دی تکذیبو کی خافزتن کلچ واقعیشی خافزتن خکت کون کی دا باز خلق لرا دیر قومون بخکت کی تخفز اقواما الى اسفل سافلین الى الجحیم
اگر چې دنیا کې دوی ډیر اوچتی بادشاہان وي خدا به ښکته کی رافعتون اوچتون کې دا بعضې خلق به اوچت کی اعلا علیین ته به ورسئ نعمتونو ته اگر چې دنیا کې ضعفا او کمزوری دی دا د قیامت د نمونو نه نوم دی چې دا خافظتن ښکته کوونکې د جهنمینو لره او اوچتوونکې د جنتینو لره د قیامت ورځ معنی ډیر خلق به الله عزتمن کی ډیر به الله ذلیله کی اذا رجت الارض کله چې وجړه کولی شي ځمکه رجن په جړه کولو سره ټوله ځمکه وخوځېږي او په دې کې حرکت پیدا شي زلزله په دې معنی راشي زلزلت زلزالا اذا زلزلت الارض زلزالها نو دا شانتې وخوځولی شي ربیع ابن انس نقل لی ترج بما فیها کرج الغربال بما فیه غلبل کې دې وړا چولی دي نو خوځی نو دا به همدغه رنګ یې وخوځولی شي په دې خلکو باندې مخکې تیر شوي یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزلة الساعة شیء عظیم وبست الجبال و بجر قولی شی و بجر قولی شی اذا رجت الارض رجا کله چې وجر قولی شی زمکا بجر قول سرا و بست الجبال زری زری بشی غرونا بسن پا زری زری کیدلو سرا غرونا با بالکل کثیبا مهیلا شی و بٹ قولی شی دا فتتت فتن زری زری بشی په زری زری کیدلو سره نو بست الجبال زری زری بشی غرونا بسن په زری زری کیدلو سره و بل زول شی بالکل نو فکان شی بدا هبا ان گرد و غبار دوڑا منبثا الو زول شوی گرد و غبار او دوڑا الو زول شوی بلکل به ختم شي نو دې ته ویل کېږي هبا منبثا لکه یو ځای کې ګرد و غبار او په هغې باندې خاوره وي خزلې وي په هغې باندې هوا راوالوځي بلکل وایي لوځي نو دغه رنګ به دا غرونه هم شي او د غرونو مختلف حالاتو اول به په دې باندې دا روانېدلی شروع دا به روان شي بیا د هغې نه وروسته به دا وټه کولی شي دا به بیا د شي لکه وړۍ ډنډس کړی شوي ځکه مختلف رنګونه دي بیا به والوځولی شي په الوځولو سره نو سراب به دې جوړ شي وکنتم ازواجا ثلاثا د دې ایزا جزا مقدری چې تاسو ته به بدلی درکړی شي حسب حالاتکم ستاسو د حالاتو مطابق چا ته ښه بدله میلاویږي چا ته بده بدله میلاویږي څوک به کامیابیږي څوک به ناکامیږي او دارنګې تاسو به راپورته کړی شئ کله چې داسې حالات راشي نو بیا د انسانانو تقسیم ذکر کوي الناس ثلاث اقسام یوم القیامه وکنتم شیبتا سو ازواجا جوړې ثلاث درې دوه جوړې دا په جنت کې دي او بله دا به ورته ځي یو هغه خلق دي چې د ښي طرف والا خلق دي بله اصحاب الشمال دی په دې ښي طرف والو کې یو هغه خلق دی چې هغه مخکې کیدونکي دي هرې نیکۍ ته نو شی به تاسو ازواجن جوړې ثلاثه درې فاصحاب المیمنه فاس خاوندان د ښي طرف
ما اصحاب المیمنه څومره لوی شان دی د خاوندانو د ښي طرف خیل آسمان او تامل نامه ملاویگی دویم جنتم خی طرف تا دے دریم معنی ویلیکی گی سعادت او برکت والا میمنہ مانا سعادت سرا دام دا سعادت او برکت والے دی واصحاب المشعمہ خواندان دا گس طرف جہنم گس طرف تا دے دارنگی عمل نامی ہو تب گس دا سمانی ملاوی گی دریم مانی سپیر توب طویلے کی گی دام سپیر خلق دی نما اصحاب المشعمہ سمر دے بدحال دا گس لا سوالا والسابقون السابقون دا غدریم اڈل ذکر کئی والسابقون مخی کی دن کی ہر نیک عمل تب دنیا کی الى التوحید فی الدنیا توحید تا ایمان تا دی مخی کی دن کی دی اور ہر نیک عمل تا مخی کی دن کی دی السابقون دی بمخی جنت تا بمخی زی مخی کی دن کی بی جنت تا چدا خلق دی چکل اللہ تعالی آدم علیہ الصلات والسلام پیدا کو او د دې بچی پیدا کړ د ښي طرف او د ګس طرف نه دغه بچی پیدا کړ نو په دې کې ګس طرف والا جهنمینو او ښي طرف والا جنتینو دارنګ دوه قبضې را واخیستې نو وی ویل چې دا مې د جنت دپاره پیدا کړ سفر وای نه کوم او دا نور دا جہنم دا پارا دی دا دیم سفروانکم خی طرف والا کی بعد یا کسانی چہرین کئی تا مخی قیدون کیو چار رسولان دی انبیاء دی صدیقین شہداء دی دا خو ډیر کم خلق دی ابتدا اول دی امت کی دا اول دی امت کی دا خلق ډیر دی خرسنو کی دا کم دی دارنگ مخکنی امتو نا تیر شوی دی دا انبیاء امال گری دی ناردی رو پا نسبت دا صحابہ زمان دا دی امت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مل گری ناخو دیر انبیاء تیر شوی دی ناغی سرا صحابم دی رو زکاقی دومره انبیاء تیر شوی دی لکه دا صحابه او په مقدار معنی یاد دینه کم وزید ملګری به هم ډیر زید و ځکه فرمایي اولای که دا کسان چې دی المقربون د نږدې کړی شونه دي فی جنات النعیم دا په جنتونو د نعمتونو کې سلتون ډلی به یي من الاولینا د مخکینو امتونو نه وقلیلون او لږ کسان به یي من الاخرین د دې رسنی امت نه مخکینو امتونو کې دغه خلق ډیر دي او د دې رسنو نه دا خلق کم دي دویم مقصد به کې دا دی چې دا دواړه د دې امت سره لګي ثلتون دا بډلی من الاولینا د اولنو د دې امت نه چې نبی صلی الله علیه وسلم دا امت دی وقلیلون او لږ کسان به یي من الاخرینا د دې رسنو خلقو نه په دې رسنی امت کې مخ خلق چې هرې نیکۍ ته مخکې کېدونکي دا شته دی خو صحابه نه خدا کم دي که نه صحابه دا ډیر زیات و هغوی هرې نیکۍ ته مخکې کېدونکي وو او رسنی امت کې داسې خلق لږ دي که سورۃ فاطر دوه دېرش آیات کې دغه تقسیم ذکر شوی و سابقین آغا خلق دی چاقوی هر انہیں کئی تمخی کی دون کی دی و سارعو الی مغفرت او سابقو الی مغفرت دنیا کے هر انہیں کئی تمخی کی دون کی دی ندا پا ابتدا دی امت کی دیرو اور رسنی امت کے مشتخ و کم دی علا سرور پا کٹون بانی بای پا پالنگون مانی موضوعنت
چې دا به ودلې شوی په تارونو د سرو زرو ودلې شوی به ایمانه جوړ کړی شوی به او اسړلې شوی به دنیا کې چې کټ اسړې نو باغی کی بون خلق په بون سره اسړې یا نور عام تارونه ای خدا جنت کټونه بداسینی هغه به په سرو زرو سره اسړلې شوی نو موزونتین ادلی شوی بئی او اسړلی شوی بئی په تارونو د سرو سره سرو زرو سره متکئینا تکی وهونکی بئی علیها پاغی مانی متقابلینا یو بل ته به مخامخ وی مخامخ به یو بل ته ناسی خفګان بل ته نی د یو بل ته به شا ګرځول نه یي یو بل ته به مخامخ ناسی دی یطوفو گرزی با علیهم پا دیمانی ولدانونا لکان مخلدونا چامی شبا لکانوی زڑیگی بنا بیا کوابین پا آغا گلا سنو سرا آغا لوخ تویلی کیک چاکی کڑی نی پا گلا سنو سرا واباری قو پا جیگونو سرا وکا اسنو پا پیلو سرا پیلی ڈاکی من معین اند خالصو شرابونا لا یصدعونا نب سر درد راضی پدی عمانے آن ہاد دے دو وجنا ولا ينزفونا نب الٹئی کئی دی دے شراب دو وجی د دنیا د شراب پشاند نہیں دی بلکہ دغ شراب و کدا فیدی دی ولحم طیر وخد مرغان بی مما دا سنا یشتہونا چدی غواڑی او زڑی و تکی گی دغه بدی ته ملاویږي وحور او حور بیعین خست او سرګواله کامثال اللؤلؤ په شانته د ملغلرو المکنون چې هغه بندې ساتلی شوي دي په خپلو صفیو کې د هغه ملغلرو په شان د بهی چې بالکل بندې ساتلی شوي نو فاکه هتین میوی بای مما دا اصنا یا تخیرونا چی دوی خوخوی کما میوه چی دوی خوخی آباو تا ملاوی گی ولحم طویرین او غخد مرغانو بای مما دا اصنا یشتهونا چی دوی غاری گرال تا میوه خلق مخی خوری و بیروس تا غخا وجه دا چی دوان دا تلزوز و دا مزود پار خوری او دنیا کې د دې برعکس وی ډوړی د دې لپاره خوري چې موړ شي دا پروت په بیروسه خوري صرف د مزید لپاره دلته دوانه د مزید لپاره دین زکه پروت مخ کې کړی دی میوه بيدا سن چې دی خوخی او غوخه د مرغانو بيدا سن چې دی غواړي او د دې ته اشتها کیږي وحور نو حور بيعين خسته او سرګواله کامثال اللؤلؤ المکنون پشانت د ملغلرو بندو ساتلی شو جزان بدل دا بما دا غسکانو یعملونا چی دی کم عملونا کول دا دا دی دا عملونا بدل دا چی اللہ تلایی دی تور کئی لا یسمعونا نباوری دی فی آبدغ جنت کی لغوان بی فیدی خبری ولا تأثیما او ندگونا خبری الا قیلا مگر ویلے کیگی بس سلاما سلاما سلام دی سلام دی دلا دا طرف نہ سلام سلام قولا من رب الرحیم ملائک دی دا بس سلامون پی اچئی خپل مینس کے باپ یو بلمانی سلامون ای ندی کسی دو گناہ کار نشتا دی نبی فیدی خبری لغوا بی فیدی خبری و تقسیم دو گناہ خبرو تویلش و اصحاب الیمین دا دویم قسم مومنان ذکر کئی او داغی بدلہ ذکر کئی و اصحاب الیمینی خواندان دخی طرف ما اصحاب الیمینی سمرلوی شان دے دخی طرف والاو فی صدرین دا بمشغولی پبیرو مخدودین بیاغزو کی مخدود ویلے کی گی بیاغزی چبائی کی اغزی نئی بدا سے بیرو کی بدا خلق کا مشغول ای دا نعمتون دی هو الذی لا شوک فیه هغا بیری چپائی کی بلکل اغزی نی
یو د دنیا بیری دی او یو د جنت. هغه د صرف په نومونو کې اشتراک شته. وطلح نو کیلی بئی مندودین لاندې باندې وطلح نو په کیلو کې مندودین چې هغه به لاندې باندې وي. طلح نو دغه کیلی دي. او حدیث کې دا دی ان الله یجعل مکان کل شوکت منها ثمرا د هر اغزی په زمانی به الله تعالی میوی وګرځي. او طلح شجر عظام یکون بارض الحجاز من شجر العزواه نه دا یو لویه ونه ده د کیلې په شانته په باغي کې اغزی دي خو دغه به اغزو والنی. او بعضې ویلې مراد د دې نه الموز بس کیلې بعینه هم دغه کیلې دي. یمن والدی ته الموز وایي الموز طلح و طلح پا کیلو مندودین لاندې باندې کې و ذلن او په سورو کې به یې ممدودین چې هغه اوږده کړی شوي همیشه د پاره اوږده کړی شوي مندا به همیشه وي. ځکه حدیث کې دا په جنت کې ونه ده چې یو سور په اسمانې د دې په سوري کې به سل کاله منډه ووهي خدا به ختمه نه شي. او بیا ویلې ستاسو خوښه شي دا یاد ولولئ و ذل ممدود دغه سوري به یې اوږده کړی شوي. وما اینه اوبه به یې مسکوبین جاري کړی شوي په مخ د ځمکه باندې بغیر د کندو نه به دا اوبه روانې کندې مندې به نی هلته چې هغې کې اوبه وچلېږي بلکل په مخ د ځمکه باندې لکه خوړ دی او په هغې کې اوبه روانې لاندې سپینې شګې هم پکې ښکاره کېږي. وفاکهة میوې به یې کثیرة ډېرې لا مقطوعة نه به قطع کېدلی شي نه به پرې کېدلی شي. معنا دا چې موسم د دې به ختمیږي نه لا مقطوعة نه به پرې کېدلی شي چې بالکل ختم شي. ولا ممنوع نه به ترې منع کېدلی شي چې میوې شته دی خو تاتې خلک منع کړي. کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا سورة بقره پنځه شاید کې تیر شوي وو نو دغه میوې به دوی ته ورکېدلی شي. او حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم په مانځه باندې ولاړو مخې تش صحابه ورته وایي ثم رأیناک تکعکعت موږ ولیدلې چې ته وروسته به شولې. نو هغه نبی علیه السلام ویل چې ما جنت ولیده نو هغې نه مې یو عنقود یو ګنګور یې راواخیست خو که چېرته هغه مې راخیستی وي د دې دنیا خلکو به د دې نه خوراک کړی وي خدا به ختم شوی نه وي. نو داسې د هغې یو ګنګور یې چې ټوله دنیا ته خوراک کوي یو غنچک او ختمیږي نه نو د هغې نه منع کېدی شي او نه دغه ختمېدلی شي. مقطوع هغې ته ویل کېږي چې ختمه شي لا مقطوع نه به قطع کېدلی شي د هغې موسم ختم شي او نه به ترې منع کېدلی شي. و فروشنه بسری به یې مرفوعت اوچت شان والا فروش بسرو ته ویل کېږي. دویم دا چې ویل کېږي بیبیانو ته و فروشنه بیبیانې به یې مرفوعت اوچت درجو والا ان انشأناهن دا د دې دنیا بیبیانې دي. ان انشأناهن یقینا موږ به پیدا کړو دیو لرا انشاء په نوي پیدایش سره په نوي پیدایش سره دنیا بیبی دا زړه شوې ده الله به دا په نوي پیدایش سره پیدا کړي. فجعلناهن وبګرځو دغې لرا ابکارن ځوانې جنکۍ عربا مینه ښکاره کوونکي محبت ښکاره کوونکي اطرابا همزولي لاصحاب اليميني د پاره د ښي طرف والو
خی طرف والا و دا پارا دا نعمتون دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو زنانا تویلی و بڑی خضا ولی بڑی گانی با جنت تنیزی او دیر خپش ولی التا دا قول دا اللہ اندیل وسلی جنا انشاءناہن انشاء اللہ تعالیٰ بے پنیوی پیدای سر پیدا کی دا با زوانی جنکیشی او مینخ کارکون کی بای عروبا عروب ویلے کی گا العواشق لی ازواجهن و ازواجهن لہن عاشقون دخپلو خواندان سر با محبت کی او خواندان با دی سر محبت کی دا با امزولی درید اشکالو پا عمر پا اندازہ زمانی بای دا خی طرف والا واللہ اللہ تعالیٰ دا نعمتو نور کئی سلطن دا بڑھلی من الاولین دا مخینو خلکونا و سلطن او دیری ڈلی بای من الاخرین دا دی رسنونا پا دی اومد کی مخینی خلق دی دام دیر کسان دی او دا رسنی دی دام دیر خلق دی اللہ تعالیٰ و تا دا نعمتو نور کئی او بجنت کے بے دا خزی دا دنیا دا خزو پشانتا نیدی بلکی لا یبولون ولا یتغوتون ولا یتفلون ولا یتخمتون دا جنت بی بینی او دا جنت تا چی سوک لار شی حال تا بے دا تش باولی او ڈکیو دا رنگی خیریو خراج کی وغیرہ دا شئینا نشتا دے خلچی ناغبم دا مشکو او دا عنبر و خوشبی کئی.